la gesta fuerte la cultura de Malte, de Malte, de Herta. A Corea de Dakar, a Camebleri, a Sena Camebde, Corea Patinura, um Camebde. A Ovelha da Rabara. Da, nu e așa, gine de mână credită de ulă răuri, gine de mână credită de ulă nera de ghi. Dacă de mână credită de ulă nera de ghi, mână da, nu e o dublu urgine. Dar stă de izată o de nărtură. Dar cum că arună de ta bucă? Da, de rucetă, habară, de rucetă. Vă adore, gine de mână credă hâc buti, credă hâc garibana, gine de să nu, mă ală bă de năștă. Să ar fi 50 rupăi gătii, la 50 rupăi gătii, pahiera de arsă. دین مخ کې چا امداد کړی پرون چې کوم راشن نغل نصرلی سیبرا لګل او پرون ناغلی او دې غریبانو ته نه لوشه ولې ګلزیب کلی زم ګلزیب کلی ته راغلی ګلزیب کلی ته راغلی او به ته نه لوشه ولې دا ته څه ته نه لوشه او ټول ته دا واغاله کوو دې نه دا تا دې خدای دې رضا دې خدای دې رضا لپاره تار څه کړی دې دا مخ مار وات نه دي او صحیح کسانو ته رسیدلی او تاسو د خپل پاکه ډیر خوب په خپل د نورم کانه اپ زه ته هم چې خپل د نورم کانه اپ ټول خلک دې څه نه دا وهانه دا وهانه تاسو ته دا وهانه یا دا ته ان شاء الله چې راځي دا تاریخ دې کوم کار نه روان دی دا دې ته پیټی دی او خپل د عوام له خلکو لپاره ډیر ته یاد راځي دا نه دا ټول غریبان عوام دي او زموږ د بشي کړي خاص کر دې زیات غریبان دي ټول مزدور کار دي دیاري مار دي نو دې ته ځکه چې په خځه زند وګوري نو زموږ د اخر ډیر څه غریبان دي او چې راځي چې په یوه پات دې واس ورکړي دې په ونه خلکو سره اندازه کوي چې راځي چې په ډیر زیات غریبان دي ټول مزدور مار دي دا ټول باندې دي ټول دا خبره ده چې په دا موږ په کار دي ایست نه پټه شته نه پوله شته نه سنو سره سره هر پروګرام سره دا غنه بغال چې دې کې ډېر دا کوم دی او دین مخ کې شکر غلی يم دا لپاره کنه نه چې واخنو سره میرا غسل واخره دې یو د خالي یو په اړه دې ښه او نو لا څو دې نه نو سره کار کوي دې څه څه نه وای ته څه ونه سره دې جی واره کې دې سړي چې کوم کارو وکړي شهر دې ها ها کې کې سفر دا شروع کړی ها دې کې بل سره دې د مقابل مقابله ته خط نه وځي ها بل پوز نه وځي زه د دې وخت نه زه د تلم چې تا ته مو مقابل ته څو پودرې ها سه و سین ته ځم کار سره کار ها پودرې کی دي نه بل کو او بل دا خبره چې علي کو ته و درې ستاسو په سر باندې دا کور نه ځای ها دا ما د ستاسو په سر باندې ته خېل چې اساس ته مو دا کې دې دما په شار کې نه شار بزګ دم دا کور نه ها یې کینی چې کې زنده باد مونږ دا